Welcome to Chemical Arena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome to a new lecture of electrochemistry. Today we will discuss about the redox reactions. ګرانو ماشومانو نن به د ریډاکس ریاکشنز باره کې مونږ خبرې اترې کوو نو لیکچر تر اخره پورې وګورئ راځئ چې لیکچر سټارټ کړو زه یم نصیب زاده نصیب د دې سات ریډاکس ریاکشن سره نو راځئ ګورو چې ریډاکس ریاکشن څه ته وایي بچی دا ریډاکس لفظ د دو لفظونو کمبینیشن نه جوړ دی یو دی ریډ بل د آکس د ریډ مطلب وي ریډکشن آکس مطلب وي اکسیډیشن یعنی ریډاکس ریاکشن هغه کیمیکل ریاکشن چې په دې کې اکسیډیشن او ریډکشن سایمالټینیسلی ایټ ا ټایم کیږي هغه ته موږ کمی ریاکشن وایو ریډاکس ریاکشنز یعنی آل دوز کیمیکل ریاکشن ان وچ اکسیډیشن اینڈ ریډکشن ټیک پلیس سایمالټینیسلی از کالډ ریډاکس ریاکشن یعنی هغه ریاکشن چې په هغه کې اکسیډیشن او ریډکشن ریاکشنز د دواړه په یو ټایم باندې کیږي هغه ریاکشن ته وایو ریډاکس ریاکشنز نو راځي ګورو اول لکه فار ایگزامپل تاسو وګورئ سوډیم او کلورایډ کله چې سوډیم میلاویږي د کلورین سره نو دا جوړوي ان ا سی ال په عام پښتو کې ورته مونږ مالګه وایو دا ان ا سی ال جوړیږي نو کله مونږ سوچ وکړو غور وکړو نو دلته سوډیم چې کوم نه د اکسیډیشن سټیټ هم زیرو دی د کلورین اکسیډیشن سټیټ هم زیرو دی خو په ان ا سی ال کې د سوډیم اکسیډیشن سټیټ پلس 1 دی او د کلورین اکسیډیشن سټیټ ماینس 1 دی یعنی اکسیډیشن سټیټ د چا سیوا شو د کلورین د سوري د سوډیم سیوا شو سوډیم سیوا شو نو موږ دا ویلی شو چې دا کم ریاکشن دی اکسیډیشن اکسیډیشن یعنی دلته کم د سوډیم دا په ریډیوس پام کې دی کم فام کې دی ریډیوس پام کې او دلته چې کم دی سوډیم اکسیډایز شو څنګه شو اکسیډایز بل سایډ تک تاسو خیال وکړئ نو کلورین اکسیډیشن سټیټ دلته زیرو دی کله چې ریاکټنٹ وي او په ان ا سی ال کې د کلورین اکسیډیشن سټیټ چې کوم دی نو دا ماینس 1 دی یعنی دلته د اکسیډیشن سټیټ کې ډیکریز راغی یعنی کلورین اکسیډیشن سټیټ کم شو نو موږ ویلی شو چې دا کم ریاکشن دی ریډکشن ریاکشنز وشو یعنی کلورین چې کوم دی نو دا ریډیوس شو څنګه شو ریډیوس شو او دلته په کم فارم کې دی اکسیډایز فارم کې دی اکسیډایز فارم کې دی یعنی په دې ریاکشن کې چې کله سوډیم او کلورین میلاویږي ان ا سی ال جوړوي نو سوډیم ریاکټنٹ چې کله وي نو دا ریډیوس فارم کې دی لیکن په ان ا سی ال کې سوډیم اکسیډایز فارم ته کنورټ کیږي مطلب چې سوډیم اکسیډایز شو بل خوا کلورین چې کم دی نو دا ریډیوس شو نو دا کم کیمیکل ریاکشن چې دی نو دې ته موږ وایو ریډاکس ریاکشن ځکه چې په دې کې اکسیډیشن او ریډکشن دواړه په یو ځای باندې کیږي په یو ځل باندې کیږي موږ ورته ځکه وایو ریډاکس ریاکشن راځي ګورو اوس دا اکسیډیشن ریاکشن څه ته وایي اکسیډیشن ریاکشن څه ته وایي او ریډاکس سوري ریډکشن ریاکشن څه ته وایي اول راځو اکسیجن اکسیډیشن دا بچه اکسیډیشن او ریډکشن مختلف چې کوم دی نو ډیفینیشنز دي زه کوشش کوم چې د ټولو نه انتهایی زیات اسان او ټولو نه کنسپچوال ډیفینیشن تاسو ته ورسوم اخیره کې به زه یو چې کوم دی نو جنرل ډیفینیشن کوم بالکل کنسپچوال چې هر قسم ډیفینیشن په هغه کې راځي خو راوز ګورو چې اکسیډیشن به څه ته وایي او ریډکشن څه ته وایي او د دې کم کم ډیفینیشنز دي نو اولنی ډیفینیشن دا دی اکسیډیشن د دې نوم نه هم پته لګي اکسی مطلب اکسیجن ډیشن مین اډیشن یعنی هغه ریاکشن چې په هغه کې د هغه کې اکسیجن یو سبستانس ته اډ کیږي هغه ریاکشنز ته موږ وایو اکسیډیشن ریاکشنز مین آل دوز ریاکشن اډیشن ان وچ اډیشن اف اکسیجن ار الکترونیگیټیو المنټ ټیک پلیس اکسیجن اډیشنز کیږي یا د یو الکترونیگیټیو اټمز اډیشنز کیږي هغه ریاکشن ته موږ وایو اکسیډیشن ریاکشن اوس وګورئ که تاسو وګورئ پیریاډیک ټیبل کې نو د اکسیډیشن د اکسیجن چې کوم الکترونیگیټیویټی ده د اکسیجن الکترونیگیټیویټی از 3.5 یعنی د دې او چې کوم دی نو ټوټل چې کوم دی های الکترونیگیټیو اټم فلورین دی چې هغه 4 ده یعنی 4 ته بالکل نږدې ده مطلب دا ده چې اکسیجن از هایلی
electronegative elements. Nukada oxygen pay reactions ki additions ne kiigi, aw the bulyo element kiigi, hua element sangavi electronegative elements we. The process the bya hum mungawayo oxidation reactions. Like for example, so example ekhlu. For example, چکم نو کاربن ڈائی آکسائیڈ کاربن دا کاربن سره چکل اکسیجن ملاوشی نو دم لراکی کاربن ڈائی آکسائیڈ وس گورئی کاربن تا ایڈیشن وشو دا چا ایڈیشن اکسیجن یعنی اکسیجن ایڈ شو کاربن تا زکه کاربن ڈائی آکسائیڈ پروڈیوس کلا نو مونږ دا ویلی شو چې کاربن چکم دی نو دلتا کاربن دا اکسیڈایز شو څنګه شو اکسیڈایز شو او دی پروسس تا وای دی ریاکشن تا وای اکسیڈیشن ریاکشن کم ریئیکشن اکسیڈیشن ریئیکشن اور ایکسن مطلب دے اکسیڈیشن ریئیکشن یم گویو ہائی الیکٹرو نیگیٹو ایلیمنٹ چکلے ایڈ کیگی نو بیا ہم دے اکسیڈیشن ریئیکشن لکہ فار ایگزامپل ز اف لما ہائیڈروجن ایچ 2 دس ایڈ چکلا منگا سلفر میلاو کو نو دم لرا کئی ایچ 2 ایس وس سلفر چکم دے نو دا ہم ہائی الیکٹرو نیگیٹو ایلیمنٹس دے ہائی الیکٹرو نیگیٹو دے او ہائیڈروجن دا چاہتا ہے چھو ہائیڈروجن تے چھو ددی مطلب دا دے چھ ہائیڈروجن چھ کم دے نو دا اکسیڈائز چھو سشو اکسیڈائز چھو ہائیڈروجن اکسیڈائز چھو ہاں کمل سائٹ تم گورو کلچ میگنیشیم گورے میگنیشیم میٹلز دے دے سرتا سو فلورین میلاو کے ایف 2 مالیکیول دا مونگ لرا کی ایم جی ایف 2 میگنیشیم فلورائیڈ وس میگنیشیم اکسی دا کم جی فلورین دے دا ہائی الیکٹرو نیگیٹو ایلیمنٹس دے دا چکل میگنیشیم سے ملاوی گی مطلب دا میگنیشیم تا ایڈ شو او چکل ہائی الیکٹرو نیگیٹو ایلیمنٹس یو سبسٹانس تا ایڈ کی گی نو دا پروسس تا مونگا وای اکسیڈیشن او کم سبسٹانس تا چی دے ایڈ کی گی نو ہاگا با دے اکسیڈائز کی یعنی دے ملتا مطلب دا دے چی میگنیشیم سے شو اکسیڈائز شو میگنیشیم اکسیڈائز شو یا مونگو گورو کچرتا سوڈیم سوڈیم دے این اے دسر چ اکسیجن میلاو شی او 2 نو دم لرا کی سوڈیم اکسائیڈ سوڈیم نو اس دل تے چ سوڈیم دے نو دا اکسیڈائز شو سوڈیم سے شو اکسیڈائز شو یو ڈیفینیشن دا دے چ اکسیڈیشن ہا پروسس دے چ فاغا کی اکسیجن یو سبسٹانس تا ایڈ کی ہا پروسس تے من گوایو اکسیڈیشن دیم نمبر ریموول اف ہائیڈروجن ار الیکٹرو پازیٹیو ایلیمنٹس کلچی دے یو سبسٹانس نا ہائیڈروجن ریموو کیگی یا یو الیکٹرو پازیٹیو ایلیمنٹس ریموو کیگی دغا ریئیکشن دغا کیمیکل ریئیکشن تب منگا سوایو اکسیڈیشن ہغا کیمیکل ریئیکشن چی پاغ کی ہائیڈروجن ریموو کیگی یا یو الیکٹرو پازیٹیو ایلیمنٹس ریموو کیگی ہغا تب وایو اکسیڈیشن ریئیکشن فار ایگزامپل ایچ 2 ایس H2S H2S یو کمپاؤنڈز دے د دې چې کله بریکینګ کیږي چاته H2 هایډروجن تا پلس سلفر تا نو څه ګورم هایډروجن چې کم دی نو دا ریموف شو د چانه ریموف شو د سلفر نه ریموف شو نو لہذا مونږ دا ویلو چې سلفر چې کم دی نو دا اکسیډایز شو او دې ریاکشنز ته مونږ سوایو اکسیډیشن ریئیکشن یا فار ایگزامپل یو ہائی ہائیڈروجن علاوہ کہ یو ہائی دا یو الیکٹرو پازیٹیو ایلیمنٹس دے سبسٹانس نہ ریموو کی گن بیا ہم اکسیڈیشن دے فار ایگزامپل زیم چی این اے 2 او نائٹروجن سوڈیم ہائی الیکٹرو پازیٹیو ایلیمنٹس دے دا چی کلا نو کی گی ریموو کی گی یعنی این اے 2 این اے پلس اکسیجن او 2 پیدا کی صحیح جو سوری ریئیکشن بیلنس کی 4 این اے پلس او 2 دا ہم یو پروسس دوست پدی کیو گورا دا اکسیجن نا ریموو سو شو سوڈیم نو اکسیجن چ کم دے نو دا اکسیڈائز شو ہلکہ بر ما ویلو چ ایڈیشن اف اکسیجن تہ ہم منگا سوایو اکسیڈیشن یعنی سوڈیم سے چکلا اکسیجن ملاوی گو سوڈیم تہ ایڈ شو اکسیجن دلتا اکسیجن سوڈیم اکسیڈائز شو او پدی پروسس کی دا اکسیجن نا سوڈیم لیل شو سوڈیم الیکٹرو پازیٹیو ایلیمنٹس دے لہذا اکسیجن اکسیڈائز شو اکسیجن اکسیڈائز شو او سوڈیم چی کم دے نو دا پدی پروسس کی ریڈیوز شو سنگا چی دل تا سوڈیم ریڈیوز دے او اکسیجن اکسیڈائز دے
او سوڈیم اکسیڈائز کیږي او اکسیجن ریڈیوس کیږي. سیملرلی دلته هم سوډیم چې کم دی نو د اکسیډایز پام کې دی، اکسیجن په ریډیوس پام کې دی. خو چې کله د اکسیجن نه سوډیم لرې شي نو سوډیم په ریډیوس پام ته راشي، اکسیجن چې کم دی نو دا اکسیډایز شي. نو موږ دویم ډیفینیشن موږ داسې هم کولی شو، که چرته د یو سبسټانسز نه های الیکټرو پازیټیو ایلیمنټس یا اکسیجن چې کم دی دا سوری هایډروجن ریموو کیږي، نو دې پروسس ته به موږ وایو اکسیډیشن پروسس. نمبر تھرڈ ون، دا لاز آف الیکٹران، یعنی دا پروسیس ان وچ لاز آف الیکٹران ٹیک پلیس آر کالڈ اکسیڈیشن. ہاگا پروسیس یا ہاگا ریئیکشن چی پاوے کی دا الیکٹران لاز کی گی، الیکٹران یو سبسٹانس لاز کی دی پروسیس تا منگا وایو اکسیڈیشن. یعنی فار ایگزامپل زویے ما کچر تا سوڈیم، سوڈیم کیو پراپرٹی دا، او دا پراپرٹی پا ہر میٹلز کی تقریبا موجود دی چی دا ہمیشہ دا پارا الیکٹران ورکی. نو سوڈیم چی کل الیکٹران ورکی نو دی بانی پلس ون چارج راشی او دا یو الیکٹران لاز کی. وس دا پروسیس چی کم دے نو دا اکسیڈیشن پروسیس دے. کم پروسیس دے؟ اکسیڈیشن. اکسیڈیشن زکا چی سوڈیم چی کم دے نو الیکٹران لاز کو. دس سید اکسیڈیشن نمبر نو ہم پتہ لگی، دلتا سوڈیم چی کم دے دی اکسیڈیشن سٹیٹ زیرو دے، دلتا سوڈیم اکسیڈیشن نمبر یا سٹیٹ پلس ون دے. اکسیڈیشن نمبر سیوا شو پا کم پروسیس کی چی اکسیڈیشن نمبر سیوا کی گیا تا منگا وایو اکسیڈیشن ریئیکشن، اکسیڈیشن ریئیکشن. یا منگا دا سی ویلے شو چی کلا میگنیشیم ایم جی پلس ساری پلس اکسیجن دا دوانا میلاوی گن دا منگا را کئی ایم جی او. وس دلتا چی کنم دے میگنیشیم دا پا ریڈیوز پام کی دے. کم پام کی دے؟ ریڈیوز پام کی. او دلتا میگنیشیم پا اکسیڈائز پام کی دے. سب پام کی دے؟ اکسیڈائز پام کی دے. ایکچولی دا پراسس دے سکے گی چی میگنیشیم چی کم دے نو دا دو الیکٹران ور کی. سو ور کی؟ میگنیشیم دو الیکٹران ور کی پلس ٹو چارج پی راشی. او اکسیجن چی کم دے نو دا دقت دو الیکٹران دا واخلی، ٹو الیکٹرانز دا والی، نو پا دی معنی نیگیٹیو چارج راشی مائنس ٹو. اس دا دی دوانو درمیان اٹریکشن پورسز نو ایم جی او جوڑ کی، میگنیشیم اکسائیڈ جوڑ کی. نو کدل تا مونگو گورو میگنیشیم ایکچولی الیکٹران لاز کلی دی زکا دا اکسیڈائز شوی دی، او دی پراسس تا مونگو سوایو اکسیڈیشن. ایکچولی دا یو ریڈاکس ریاکشن دی زکا چی پا دی که میگنیشیم دا ریڈیوس نا اکسیڈائز کی گی، خوب بل سایر تا اکسیجن چی کم دی نو دا دا اکسیڈائز پام نا ریڈیوس پام تزی. لکه مونگو دا ویلو اکسیجن دو الیکٹران گین کلو دا ریڈیوس پام تا کنورٹ شو. Number fourth definitions of oxidation reaction is the process in which the oxidation state of a substance increases. یعنی هغه پروسس چې په هغه کې د یو سبسټانس اکسیډیشن سټیټ انکریز کیږي، دغه پروسس ته موږ وایو اکسیډیشن ریئیکشن. څومره چې اکسیډیشن ریئیکشن یې یاد لرئ چې په دې کې اکسیډیشن نمبر انکریز کیږي، څنګه کیږي؟ اکسیډیشن نمبر به انکریز کیږي. او د الیکټران لاز او ګین دا دوه چې کوم دی دا فنډامنټل ډیفینیشن دی د اکسیډیشن. صحیح ده؟ اکسیڈیشن یاد لرئ چې کله یو سبسټانس الیکټران لاس کول نو دلته به دا سبسټانس اکسیډایز کیږي، دې پروسس ته اکسیډیشن وایي. او هم چې کله الیکټران یو سبسټانس لاس کړي نو دې اکسیډیشن نمبر چې کوم دی یا اکسیډیشن سټیټ دا الریډي انکریز کیږي. نو ځکه موږ وایو که په یو پروسس کې د یو سبسټانس اکسیډیشن سټیټ انکریز کېدو، دې پروسس ته موږ وایو اکسیډیشن پروسس. لکه فار ایگزامپل زه ویم، لکه فار ایگزامپل چې ایچ سی ایل، HCl لے چی دا کم کنورٹ کی گی ہائیڈروجن پلس کلورین، کلورین تا دا کنورٹ کی گی. نو رازے گورو ٹو بیلنس اکو ہائیڈروجن گیس او کلورین گیس تا کنورٹ کی گی. اس دلتا گو گورے دلتا کمونگا سوچو کنو دا ہائیڈروجن چی کم اکسیڈیشن سٹیٹ دے نو دا دے پلس ون، او دا کلورین اکسیڈیشن سٹیٹ چی کم دے نو دا مائنس ون دے. دلتا دا ہائیڈروجن اکسیڈیشن سٹیٹ ہم زیرو دے او دا کلورین اکسیڈیشن سٹیٹ ہم زیرو دے. نو ایکچولی دا کلورین چی کم دے، دا کلورین اکسیڈیشن سٹیٹ دا کم دے دا انکریز شو، دا مائنس ون دا لاڑے زیرو تا، مطلب اکسیڈیشن سٹیٹ دا دیسا شو انکریز شو یا اکسیڈیشن نمبر انکریز شو. نو منگا دا ویلے شو چی کلورین چی کم دے نو دا اکسیڈائز شو. بل سائڈ تا ہائیڈروجن چکم، ہائیڈروجن اکسیڈیشن سٹیٹ پا دلتا پا ایچ سی ایل کی چکم دے نو پلس ون دے، او پا
product ki chikam h2 jol kono dilte zero de and the plus 1 zero taladuni actually oxidation state da hydrogen chikam ne da reduce so achi pa kam process ki oxidation state reduce ki you know itam ga reduction reaction oxy hydrogen reduce so bel side ta chlorine chikam de oxidize so ditam ga oxidation reaction us manga total definition of the oxidation jira kala a substances ta oxygen add kedon da oxidize ki or the process of oxidation why ya you highly electronegative elements delta kala substance ta add ki da process ta oxidation ya da dina hydrogen remove ki ya electropositive elements remove ki ya pa desi process chi da substance na electron loss ki ni ba hum or ta oxidation ya this your process che pa ki oxidation state increase kiye vidam vayu oxidation process us reduction satamai nu yaad larai reduction bilkul the oxidation chikam definition de ulta aaye numung sabarazi reduction yani oxidation ki moich addition of oxygen per reduction ki moich removal of oxygen kala substances na oxygen remove kiye the process the boy reduction of the substance ba reduce kiye sahi shwa bala shan mungwa chi removal of hydrogen is called oxidation no reduction the power of chi addition of hydrogen is called reductions as a good padamani so example ko reduction se tawai removal of oxygen or electronegative elements oxygen chi kala remove kiye like for example zwm chi h2o hydrogen chi kala hydrogen na remove kiye oxygen dilte gora h2 plus o2 bang la rakhi was and the hydrogen chi kam oxidation state den dilta the hydrogen sorry us the hydrogen na so remove kiye oxygen the oxygen remove kiye dil tawai oxygen leri kedel process tawai reduction lihaz the variation chi hydrogen chikam denu da reduce so aw delta hydrogen oxidize pam kide kam pam kide oxidize pam kide delta per reduce pam kide aw the process ta mung sawayu reduction the process the boy reduction actually the redox reactions de pade ki dwana ki pade ki hydrogen chikam den or reduce ki balki aw bel side ta oxygen chikam den da oxidize ki ye like chi mung wayu removal of hydrogen is called oxygen is called reduction while removal of hydrogen is called oxidation gore the hydrogen na oxygen remove shonu hydrogen reduce shonu lekin the hydrogen the oxygen na hydrogen remove sho aur hydrogen remove ke dil tamanga oxidation lihaza oxygen chi kam de nu da oxidize sho new oxidize ki ye bal reduce ki ye aur da dwana process simultaneously nu se kamanga wayo chi redox reaction ha reaction to ay chi padi oxidation aur reduction dwana reaction at a time ki ye bal sa ta reduction addition of hydrogen ya electropositive element kayo substance the electropositive element at ke do ya sorry hydrogen at ke do ni vartao ay reductions samor to ay reduction chikale process ta hydrogen at ke gi like ni pya sodium the oxygen sara melao kai no su gore sodium da mangla fra ki na2o enter 2 alag hoye to 4 shi 4 sodium plus O2 is equal to 2 Na2O. Sodium oxide bada ki. Was oxygen add sho chata sodium ta. Nu chi oxygen add ke dul to humanga wayu oxidation process. Nu lihaza da relation chi sodium chi kam de nu da se sho oxidize sho. Oxidize sho. Bas ta sodium chi kam de nu da electro positive element de a electro positive element chi substance ta ki in ha bas ki ait process ta reduction ho ki ba cha ta chi ait ki gi no ha ba reduce ki gi ni oxygen ta ait sho no oxygen chi kam den delta reduce sho so sho reduce sho similarly the gain of electron ha substances chi ha electron accept kai
the substances by reduce ki aur the process the by reduction like for example zym chi chikam de no chlorine da yo electron akhli aur cl minus jule no so gora chlorine dal ta sish sho reduce sho aur dal chikam de no oxidize de oxidize sodium chlorine da reduce sho da cha po ja de electron gaining po ja ya number 4 definition is process in which the oxidation number of a substance decreases haga process che paay ki the substance oxidation number decrease ki haga to boy reduction oxidation se to vela process che paay ki the substance oxidation number increase ki ye dil tama decrease ki ye like for example SO3 SO2 plus oxygen work was the reduction process kata sulfur ta ugora in the oxidation state by the time ki plus 6 the oxygen chikam de no the minus 2 form ki de three oxygen de no zaka the sulfur plus plus 6 de the oxygen chikam de minus 2 form ki de dal ta the sulfur oxidation state chikam de no plus 4 la ra gale aw the oxygen agar barqarar de minus 2 eltam oxygen state chikam de no da zero de sahi shwa nus gore the sulfur oxidation state chikam de no da decrease show the plus 6 nara hai plus 4 ta chikala oxidation state decrease ki ya process ta wayo reduction lehaza dal ta chikam de no oxygen pa oxidize pam ki de kam pam ki de oxidize dal ta oxygen chikam de no da reduce shale reduced pam ki de kam pam ki de reduce form ki de oxidation aur reductions ki da par de oxidation and reduction chip kam process ki num to sta pata de chaga ta mangwayo redox reactions kam reactions redox reactions yani for example zym chi k4 fe cn whole 6 plus H2O2 nach color reactions ke inda convert ki K3 Fe CN6 plus KOH 2KOH yahan daltam 2 alag hai milta hum 2 us guru ch kam oxidize ho kam reduce ho کدی ریاکشن دتا سپغور باندې وګورئ نو دې سایډ تا دلتا دې سره پوتاشیم سلور دی او دلتا پوتاشیم درې دی موږ دا ویلې دي چې کله هایلی الکترو پازیټیو الیمنٹ ریموف کیږي د پروسس ته وایو اکسیډیشن سمور ته وایو اکسیډیشن اوس وګورئ دلتا پوٹاشیم چکن دین دا ہائیلی الیکٹرو پازیٹیو ایلیمنٹس کم یو ایلیمنٹ دی الیکٹرو پازیٹیو دلتا پوٹاشیم چکم دین سلور دی او پر دی سبسٹانس کی پوٹاشیم دا 3 دی یعنی یو پوٹاشیم کم شوی دی یو ایلیمنٹ کم شوی دی نو لہذا دا ویلیشن چی دا کم ریاکشن دی توائی اکسیڈیشن کم ریاکشن اکسیڈیشن وس چکلا پوٹاشیم ایڈ کیگی چاہتا الیکٹرو پازیٹیو ایلیمنٹ چاہتا ایڈ کیگی نو آتا من گوایو reduction reaction dalta gorai h2o2 ta dalta potassium at shwe dalta potassium nish tal tara halle potassium electropositive de cha at ki ni to mangoyo reduction reaction da dona simultaneously ki sai fa pe reaction ki dona at a time ki nu zaka de reaction to mangoyo sawayo redox reactions kam reactions redox reactions CH2 ڈبل بانڈ CH2 دس رکھ چکل امونگا ہائیڈروجن 8 کو دبرا کئی CH3 CH3 ایتین مالیکیول ایتین نبا ایتین جوڑی گی بای ایڈیشن آف ہائیڈروجن ہائیڈروجن چکل امونگا 8 کو نورت سوائیو ریڈکشن ریاکشن ندلتا چکم دینو دا کاربن تبو گو رہن کاربن دلتا اکسیڈیشن سٹیٹ چکم دینو دا دے 2 پلس 2 سوری minus 2 دلتا ندیم اکسیڈیشن سٹیٹ دے minus 2
هایدروجن زیرو دی دلته وګورئ د کاربن اکسیډیشن سټیټ چې کوم دی نو ماینس 3 د هایدروجن پلس 1 یعنی د دې هایدروجن اکسیډیشن سټیټ سیوا شوی دی یعنی د زیرو نه تل پلس 1 ته نو لہذا اکسیډیشن سټیټ سیوا کی نو ورته وایو اکسیډیشن reaction kam reaction oxidation carbon gore carbon oxidation state minus 2 na talle charta plus 3 ta nadi tang ze ko ayo reduction reaction kam reaction reduction reactions razus oxidizing or reducing agent la oxidizing agent satwai or reducing agent satwai oxidizing agents اور ریڈیوسنگ ایجنٹ یا اکسیڈائزنگ ایجنٹ دے بل ریڈیوسنگ ایجنٹ دے دونوں کی سفر رکھ جا سکتا ہے ہر سبسٹانس چی ہغا پخپل پرے پراسس کی اکسیڈائز کی لیکن بل ریڈیوس کی ہغا تا ہوں گا ریڈیوسنگ ایجنٹ او هغه سبسټانس یا هغه سپیشیز چې په هغه په یو ریډاکس ریاکشن کې په خپل ریډیوس کیږي لیکن بل اکسیډایز کوي هغه ته وایو اکسیډایزنګ ایجنټ ډیفینیشن ولیکئ اگزامپل تر ازو سپیشیز یا لری سپیشیز مې بي مالیکول مې بي آیونز مې بي ایلیمنٹس سپیشیز وچ oxidize a substance چی آغا oxidize کی یو substance and get reduced itself پخپل چی کم دین دا reduce کی گی دی substance تا مونگا سوائی is called oxidizing agent آغا substance چی آغا پخپل reduce کی گی بل اکسیڈائز کی اور توائی اکسیڈائزنگ ایجنٹ اور ہر سپیشیز ویچ ریڈیوس انادر ریڈیوسڈ ا سبسٹانس اینڈ گیٹ اکسیڈائزڈ اٹسیلف از کالڈ reducing agent هغه سبسټانس چې په خپل چې کوم دی نو دا اکسیډایز کیږي لیکن بل ریډیوس کوي هغه ته موږ وایو ریډیوسنګ ایجنټ لکه فار ایگزامپل یو ایگزامپل ورکو ان اے سمپل اسان ایگزامپل سوډیم او کلورین چې کله میلاویږي نو داسې جوړی سوډیم کلوراید اوس وګورئ Actually, the sodium so ki the sodium der khiladi kas de aw da sodium chikam de no da yo chaka hui hi chaka se yo electron last da electron chikam de da electron chikam de no da chlorine ra wa de cl da electron ra wa khli sahi shwa aw pa pa convert chi chloride ions ta aw da sodium convert chi sodium positive ta نو څو ګور دا پروسس نه دی کله سلاز اف الکترون ته موږ سوای اکسیډیشن وای او د ګین اف الکترون ته وای ریډکشن وس ریډکشن او اکسیډیشن وشو د سوډیم چې کوم اکسیډیشن سټیټ نن دلته 0 دلته پلس 1 د 0 نه پلس 1 تر راغی مطلب دا اکسیډایز شو سوري سوډیم چې کوم دی نو دا اکسیډایز شو دلته کلورین د 0 سټیټ نه لاړو ماینس 1 ته یعنی دا ریډیوس شو څنګه شو سوډیم چې کم دی نو دا ریډیوس شو یعنی دا ویلیشن چې سوډیم دلته په کم پام کې پروت دی اکسیډایز پام کې پروت دی اکسیډایز او کلورین چې کم دی نو دا ریډیوس پام کې دی ریډیوس شوی دی کلورین ریډکشن شوی دی د سوډیم اکسیډیشن شوی دی کم غلط خپغه ور باندې وو هلکم کچر ته سوډیم الکترون نه لاس کول نو کلورین به الکترون اغست دی نه سوډیم الکترون لاس کړه سوډیم الکترون لاس کړه نو ځکه کلورین الکترون راواغست ځکه کلورین الکترون راواغست نو اکچولی دا ټول کمال لچاو د سوډیم ځکه چې هغه الکترون لاس کړه کچر د سوډیم الکترون نه وی لاس کړي نو کلورین به الکترون د کوم راوړ
کلورین ته الکترون ضرورت خپل ور سره ونه ایکچولی هغه سوډیم نه مینت کاو سوډیم کول الکترون ورکړه نو دا کلوراید آیون چې جوړیږي د پر د الکترون ضرورت دی دا الکترون سوکور کوي دا ورکوي سوډیم نو سوډیم څه شی شو د کلورین اکسیډایز ولې الکترون یې ورکړه نو کلورین اکسیډایز شو ساری ریډیوس شو لیکن چا ریډیوس کو سوډیم ریډیوس کو او په خپل سره شو په خپل اکسیډایز شو نو اوس دا سوډیم نه دی ته مونږ وایو ریډیوسینګ ایجنټ څه ورته وایو ریډیوسینګ ایجنټ او دا شان کلورین که کلورین د الکترون نه غسته نو برنه خو د سوډیم ورکولی دا پازیټیو آیان جوړی دی او سټیبل نه ان ایس ایل بنه جوړی دی نو کلورین څه چل وکړو د الکترون د سوډیم نه واغسته ځکه چې هغه را شړلی وو نو سوډیم ته وایي خیر دی زه دې ریډیوس شم لیکن تاکسیډایز ته الکترون راکړه سوډیم نه الکترون واغسته نو دې کلورین ایټم څه چل وکړو د سوډیم اکسیډایز کو نو دې د پخپل ریډیوس شو سوډیم اکسیډایز کو ځکه دې ته وایي اکسیډایزنګ ایجنټ اکسیډایزنګ ایجنټ یعنی هغه سپیشیز چې هغه پخپل ریډیوس کیږي پخپل سوک ریډیوس شو کلورین او اکسیډایز کوي پخپل ریډیوس کیږي سوري هغه سبسټانس چې هغه پخپل ریډیوس کیږي لیکن بل اکسیډایز کوي سوډیم کلورین په خپل ریډیوس شو سو کې اکسیډایز کو سوډیم لہذا کلورین ته وایي اکسیډایزنګ ایجنټ اکسیډایزنګ ایجنټ او بل سایډ ته هغه سبسټانس یا هغه سپیشیز چې هغه په خپل ریډیوس کیږي په خپل اکسیډایز کیږي او بل ریډیوس کوي په خپل اکسیډایز شو کلورین ریډیوس کو سوډیم لہذا کلورین ته وایي اکسیډایزنګ ایجنټ او په خپل چې کم یو ریډیوس کیږي او بل اکسیډایز کوي هغه ته وایي ریډیوسینګ ایجنټ سوډیم سوډیم څه شی دی ریډیوسینګ ایجنټ دی اوس وګورئ اکسیډایزنګ ایجنټ چې کوم دی نو دا اکسیډایزنګ ایجنټ کلورین دی د کلورین چې کوم دی نو د اکسیډیشن سټیټ زیرو سوډیم ریډیوسینګ ایجنټ دی د دم اکسیډیشن سټیټ زیرو اکسیډیشن سټیټ د کلورین د سوډیم زیرو د کلورین هم زیرو کلورین اکسیډایزنګ ایجنټ دی د زیرو نه د اکسیډیشن سټیټ زی ماینس ون تا یعنی د اکسیډایزنګ ایجنټ اکسیډیشن سټیټ کمی صحیح شو یعنی مطلب دا شو چې اکسیډایزنګ ایجنټ اکسیډایزنګ ایجنټ ډیکریز its oxidation state while reducing agent increase its oxidation state ye kam che reducing agent the oxidation state become ye kam che oxidizing agent the oxidation state ba sorry kam che oxidizing agent with the oxidation state ba kame gi kam che reducing agent we no da ba oxidation state se wa ki kam che reducing agent with the pakhpal oxidize ki no da oxidation state ba se wa ki kam che oxidizing agent de pakhpal ba reduce ki da oxidation state ba kame gi thanks for watching the lecture goodbye